يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. اس چلے دا دی زینا دا اہل کتاب او دا غرنگ دا منافقین تذکرہ بکے او دا غی قبائح دا چونکہ منافقین دی کنا دی ایمان دعوی کردی دا ناللہ تی آمینو باللہ و رسول تاز غو دعوی دا دی ایمان صحیح ایمان را رای پا اللہ و پا رسول بانی پا قرآن بانی اور پسیب بے رستو ذکر دا دی کتاب بکے نردی زیر جلی یول اس قباحتون بذکر کئی دا منافقان اوز دلتا با دی آیت کے چکم دے دعوت دے منافقان تا دا صحیح ایمان پا اخلاص تا منافقان کی اخلاص نشتا صحیح ایمان نے دے راوڑا اسی دعوی پا خلوہ نکلی چا آمننا باللہ و بلی و بلاخر سورہ بقرہ کی چکر شو یا ایوہ الذین آمنو اے اغا خلق چا دی ایمان دعوین کنی دی اے ایمان والا و منائے دعوی دار دی ایمان دے تدا مانا ہے ذکر اس طور پر سے آمینو ایمان راوڑے ذکر بید آخو تحصیل حاصل شکن چھتا دسی ہوئے اے ایمان والا و آمینو ایمان راوڑے نیو ذلو تو ایمان والا بے ہوتا ایمان راوڑے چھ ایمان والا دے ہوتا بے ہوتا ایمان پر کشتا کن مسنگ ہوتا بے ہوتا ایمان راوڑے ندی یا ای والذین آمنو مانا دا دے اے دعوی دار دی ایمان چھ پا خلوائی چھ مومنانیو آمینو صحیح پہ اخلاص بانی ایمان راوڑے پہ اخلاص سر ایمان راوڑے مانا اسی دا خلی پہ سر او دا شنڈ او دا جب دا سر ایمان نو صحیح پہ اخلاص ایمان راوڑے باللہ پالنا باندے سلور مومن بھی ذکر کئی اللہ رسول او دا غنمگا دا اللہ رب العالمین کتاب قرآن او مخکنی کتابونه دا غرنگ ورپسی ملائکی ذکر کری دیا ورپسی او دا غرنگ آخرت ان ذکر کرده دی ولی یوم الاخر ندی که اللہ بان ایمان پا ملائکو بان ایمان پا کتابونو بان ایمان پا رسولانو بان ایمان پا قیامت بان ایمان پینزمو من بیهی بیرست ذکر کری او دی اولا که سلو اور دے پینزی ذکر کری پا طریقہ دے انکار کردی نگو را چاہے انکارو کو گمرا بے ایمان والا چھ دعوی دار اید ایمان صحیح ایمان پا اخلاص راوڑے پا اللہ مانی و داغا پا رسول والکتاب اللذی و پاغ کتاب باندے نزلا چھ اللہ نازل کرے دے علا رسولی پا خل رسول باندے چھا قرآن دے نو والکتاب اللذی و پاغ کتاب باندے انزلا چھ اللہ نازل کرے من قبل مخکر دینا چاہم اخکنی کتابوں نے دیا اسمانی تورات انجیل زبور اغیبان ایمان راوڑے کر ومن یکفر چاچ کفر قلوب اللہ پا اللہ باندے و ملائکتی یو داغا پا ملائک و کتبی یو داغا پا کتابوں و رسولی یو داغا پا رسولان باندے والیوم الاخر قورز مسلمی باندے چی قیامت دے فقد اضلل یقینا دا انسان گمراہ شو ضلالا بعیدا فگمراہی سر لرے دا حقنا دا حق نہ ڈیل بلر لاڑ دے سے لگ گمراہ نے سم ڈیل گمراہ ش من کفر تا لاڑ نہ ذکر تو بعیدی وے چدا غا معمولی غنی گمراہی نہ دا ڈیر لری گمراہی دے خطرناک مدل جدی پینز مومن بی ہچ کم دی دا غی تذکرہ او کڑ دی نے انکار م کوے حدیث کے وسر دے تقدیر ذکر دے ذکر شپ گرکان دی ایمان ان الذین آمنوا ثم کفروا دل تا دا منافقان یو صفت ذکر کے آگا داد چیمان براوڑی پا خلوانی مومنان بے با کفر کی بے با انکار کی بے با دا کافر مل گرتیا کی بے با دی ایمان خبری کی بل اور چگوری بے با کفر کی بے با دی کفر کی ورڈیر شی منا مرگ مولی استفاقی کی رائش توبہ دی اقبل منافقت نوانے کی ناللہ برمی دی خلق دا بخانا نکو والعیوز باللہ ان اللذین آمنو یقننا کسان چیمان راک کارا کڑے دے آمنو مانا داد جزائر کو ایمان راک کارا کڑے کر کلمہ وید ثم کفرو بے کفر کڑے دے ثم آمنو بے ایمان روڑی ثم کفرو نو بیا کفرو کی ثم ازدادو کفرم بیا دوی زیاد شویری پا کفر کے کفر کی زیادت دا لے
چې مرګ هم لیسه به د کفر کې راشي والعیاذ بالله. لم یکن الله نه دی الله لیغفر لهم چې بخښنه وکړي دوی ته ولا لیهدیهم سبیلا او نه به الله دوی روانوي په حق لاره باندې. سبیل نه مراد سبیل الحق ده، الله یې د حق په لاره نه روانوي، ځکه الله خو ده ته محتاج نه دی چې دی دا دوکې کوي لګې د دین سره او د ایمان سره. نو اوس ولته تخویف ورکوي د عذاب، بشر المنافقین زیر ورکه منافقانو ته بأن لهم په دې چې یقینا د دې لپاره عذابا الیما عذاب دی درناک. الله دې درناک عذاب زیر ورکه. الذین نور دو قبحتونه ور ذکر کوي د منافقانو، هغه دا ده چې دوی کافرانو سره دوستانی کوي او مؤمنان پرېږدي، او بل دا ده د کافر په دوستانه کې عزت لټوي، او عزت خو د الله سره د کافر په دوستانه کې اوس عزت نشته. الذين كسان يتخذون الكافرين جنين كافرون لراوليا دوستان من دون المؤمنين چورتیریګه د دوستانی د مؤمنانو نه د دون معنا تمخ کما کړي ول ته معنا ده یعنی متجاوزین عن ولایت المؤمنین د مؤمنانو له دوستانی نه تجاوز کوي او لګي د کافر سره دوستانی کوي. الله فرمایي د دوی خیال ده چې د کافر سره دوستانه کم دا بګنی عزتي ایاب تغونا ایاب وی لټی عندهم العزته د دې کافر سره عزت د دې خیال لګین دي کافر سره زموږ عزت. او دا قانون دی کوم انسان چې د کافر سره دوستانی کوي تعلقات کافر تم سپک شي مسلمان تم سپک شي تاسو په دې تجربه وکړه. کافر مو تسپک نظر کوي مړو د خپل خلق خپل نشو خپل مسلمانان زموږ بلا سره خپل شي بی غیرت سره دی لګ مفادات متور مخې ته کړ هغه خپل دین او ایمان او خپل مسلمانانو پرې خو دا ناغه تم سپکش او مسلمانانو په ټول لعنت وي دا بي غیرت ته وګورئ کافر سره دوستانه کوي ولګره دا غي خبري مني او دا غي غلامي کوي دا غي پالیسي مني نه لای په دنیا کې مزلي لګي هم کافر ته هم مسلمانانو ته په آخرت کې مزلي لشي دا کافر په دوستانه کې څه عزت ده هغه الله زلي لکړي مش دا کوم ور نږدې کیږي دام زلیل کیږي دایات سره ځکه الله فرمایي آیا دوی د کافر سره عزت لټه نه نه عزت خدای الله اختیار کړي فإن العزة فسقنا الاختيار د عزت لله د الله لپاره دی جميعا ټول اختیار د عزت د الله سره دی. دا په دغه کې راځي سورۃ المنافقون کې التوي فإن العزة لله ولرسوله ولجميع المؤمنين الت دې سی ویلې خو الت بل مطلب دې کوم چې سورې منافقون کې راځي الت دا مطلب دې الت مراد دې وصف دې وصف الت الله رب العالمین دا خبره ذکر کوي چې ګوره دا وصف او صفت دې عزت چې دا د الله لپاره دې او د رسول لپاره دې او د غرم د مؤمنانو لپاره دې الت اتمایت دې په سورۃ المنافقون کې ولله العزه ولرسوله وللمؤمنين ذا سبب ولله العزه او ده الله بار صفات ده عزه ولرسوله ورسول الله ده بار وللمؤمنين او ده مؤمنان ده بار ده صفات ده عزت او دلت مراد اختيار ده دلت معنى ده اختيار اختيار ده عزت ده الله سبحانه وتعالى اول توصف ده عزت مراد ده صفات ده عزت ده الله او ده رسول او ده مؤمنان ده بار الله دوی عزت نور کړی. وقد نظر عليكم في الكتاب وصلى فرمي تد كافر سر عزتنا لاته ورسكينم بالکل وسكينن تلاقات ورسر دوستاني وتعلقات قائم الله فرمي ده كافر ده الله پيتون كافر ده الله يتون نمني نمن الله سكي ورپس اولتا ٹوقي كي خنداغاني كي پا دين پوري استعزاء كي نتال ده الله بدي كتاب قرآن ماني وده الله بدي دين غيرت ندرز چتر دی کافر سره لګي دوستانه تعلقات سره قائم وقد نزل عليكم يقينا نازل کړه الله پتا سو باندې فين کتابي بدی کتاب کدا مضمون ان من دا مضمون الله نازل کړه اذا سمعتم كل شتا سو واوري ايات الله ايتنا الله يكفر بها چکفر کې دې شي پاغه باندې ويستهزئ بها او خنداګان کېږي پاغه پوره فلا تقعدوا معهم مكن دې خلق سرا کم مجلس کې حکم ځای کې واوري تاسو
دا اوریدل ګوره ضروري نه چې اطلاع د توشو دام کافی ده تا ته اطلاع وشو دا مجلس غلط دی دلته کافر دی بیدینه خلک راغونډي قرآن پورې خنداګانې کوي دین پورې استهزا کوي انکار او کفر ته کوي نمکې نه دی دوی سره حتی تر دې پورې یخوضو چې دوی ورننوځي او مشغوله شي په حدیث غیره په یو خبره کې غیر د دینه د دینه غیر نور خبر کو سبې شرکت کولی شي مطلب سودا کې کاروبار نه دین وسه جایز علاج معالجه جایز نه کافر نور خبرې د دنیا معاملات او غیر دا وسه کولی شي خو دې دین کې چې کله دوی غلط بحثونه کوي د بی دینه مجلس جوړ دی له موارزه چې دا وی د بی دینه په مجالس کې شرکتونه کوي لګي د کفر او په دین پورې د استهزاء مجالس کې او تاسو سره تلګې نه است دا کار باندې کې دا مضمون الله په کوم ځای کې ذکر کړی و یو وقت نزل علیکم الله وي پتا سو نازل کړی و دې کتاب کې دا مضمون قران کله په خپل بلې سبا نه والو ور کوي ګور دا حواله تعالی درکړه په سورته انعام باندې دا مضمون راغلی سورته انعام کې آلت آیت نمبر دی 68 اتش پیتم نمبر ایت پی اگی که اللہ رب العالمین دا خبر ذکر کرده ده انتا اللہ فرمائی وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ کلی چی تو گوری اگا کسان رؤیت دا عین مراد ده چوی گوری پا دستر با او رؤیت علمی مراد ده تا تا پتاو لگی دا اگا کسان بارک يخوضون جنا روا باسون کی فی آیاتنا زم دیتن مبارک فاعرض عنهم ددس خلق لما فاروای مخواڑو د دوینه حتا تر دی پوری يخوضو فی حدیث غیر چدی مشهور شی په بل خبره کی او یک شیطان دنا خبر یی رکړو په یی رکې نه استه نبیا چاته خبر را یاد شو بیت پاس مکه زکه دسی مجلس کی چتنا استه نتامن فی نهی عن المنکر لازم دی کره دعوت ته پارتنی به سیدا چته وی دای په غلط خبرو کې نزو په رد وکړ نهي عن المنکر په نیت کتنی ټیک ده او کدا زور دی نه نبی تر اوسه کله کله دي سي سړی ته پته نه یو دم پکې گیر شي تا ته چې دعوت نامه راغلی یا تیر اوخته تا ته یو شان خبره کړی چې پرانی یو پروګرام دی او خلک را غونډي کوي چې د خیر سي او خبرې دي تاسو مراشه کله کله سړی په خبرې کې نس مجلس ته ورشي نو چې ورغی هلته کېناسته او تا اندازه ولګوله چې دا اندازه خو بدله ده نو ډېر کله ته بعضې خلک د علما دوکه کوي داسې مجلسونه لی غواړي هسې بدنامۍ زر زره تصویرونه مصورونه هم غواړي چې ګوره پلانې صاحب هم راغلی په دې مجلس کې ناست بس بیا بدنام کړي بیا خو میډیا ده نو ډول راغواړي نو چې وایي رښتیا راځي راځي دروغ به یې کلي وران کړي او حال دا دی چې دام پکې چې کله هغه عالم تر پاسېدلی د هغه مجلس نه یې رد کړی یا پاکار نه خوښی خو دوی خو سار نه وایي کړی نو که داسې مجلس له په ناپوهې لاړې بیا درته هلته پته ولګېدم راپاسه ځکه یا خو به رد کې چې رد نه شي کولی ستا خبره هغوی اوري نه نو بیا ته راپاسې څه کوې په داسې خلکو باندې دا ذلیله خلک دی په ذلیلو خلکو څه کوې بې عزته خلک دی چې د الله په نیز بې عزته شي دوی به څه عزت وي او دوی عزتمند نه دي راپاسېږه ته دوی چې کوم دی استهزاګانې کوي په دین پورې او دې کې ورټول د بېدینۍ مجالس داخل دی د شرک مجلس دی د بدعت مجلس دی د ګناه مجلس دی د غلطو عقایدو والا مجالس دي دلته مفسرین اقوال نقل کړي دي لکه الضحاک رحمه الله نے نقل کړی قول چې دخل فيه كل محدث في الدين وصاحب الهوى په دې کې هر بدعتی او خواهش پرست انسان داخل لګ دی ځکه هغوی دین پورې خندا کوي سنت پورې خندا کوي نه الله وي ګوره که راپانسې دی د دې مجلس نه بلکې کېناستې وسره نو انکم یقینا تاسو به اذا مثلهم په دغه کې د دوی په شان شئ تاسو هم ګوره بیا د دوی په شان شئ په دوی کې به حساب شي ځکه هغه دین پورې خندا کوي پایتونو کفر کوي او تو ته خوشحاله اوسه ناست نو ایتبم بیر دی پشانتش انکم اذن مثلهم دلته بیا امام قرطبی لیکلی دی د دې دلان فکل من جلس فی مجلس معصیه ولم ينکر علیهم یکون معهم فی الوزر سواء
ار هغه کس چې په مجلس د معصیت او نافرمانی کې کیناست او رد یې په ونه کړو او خوز په قلاره ناست چې موږ روس کې خسته وریجې پخړې پولا مولا او خور بیا په قلاره لاړ شو. نو ادعا د دوی سره په دې ګناه کې برابر دی. وينبغي ان ينكر عليه اذا تكلموا بالمعصيه وعملوا بها. ودل دا پکار دا چې دسی مجلس لته دی خپو یی چې غلط مجلس دی دې پاوی باندې رد وکي چې کله وی غلط خبرې کوي د ګناه او ناکاره اعمال کوي د شریعت خلاف. او اي فئن لم يقدر على النكير على النكير عليهم فينبغي ان يقوم عنه حتى لا يكون من اهل هذه الايه. کله چې قادر نه دی پر رد کولو پاوی باندې نکیر او رد نشي کولای چله کوم کوي دا کا نو ایدل دا پکار چې دا غزين را پاسي کی چې په دې آیت کې را نشي کنه چې ان کوم اذا مثلهم ان الله یقینا الله چې دې جامع المنافقین را جمع کون کې له منافقان لرا ول کافرین او کافران لرا فی جهنم په جهنم کې جميعا په یو ځای باندې ولا عز بالله دا منافقان او کافران بل لا یوزل تر جمع کې ځکه دلته مين او دا یو بل سره نه انت من لا یوزل کلاس ولا ورکای چې زه تاسو سره په دې دنیا کې عمر سره د زړه مینا و الذين يتربصون بكم درینو قباحتنا د منافقان الله اذا منافقان استاس مبارک د مصائب په انتظار چې دې مسلمانانو وکړه له مصیبتونو راځي او دا خو مفات پرس لیکل منافق نه لای چې فتح راشي کړه ندی او ولزستا مرګره نیم غنیمت کله گئی سرا کا کنه مالم سرا کا دی به راشی دا خبرې وک او کچر تا کافر غالب شي او هغه ګټه وو چې مسلمانان ته نقصان ورسی نه غل ورشي وی ګورا خبر نه منګ ګورا دربانی زور ور کی دی نو شو زګ دی مسلمان سوال اړو دی دی ډله بډه رشه تا خو دی مونږ کینې سوزه کا وی کمزوري سرا لرا کا کنه نه غنی ام غوړی دی دوه طرف نوانه کوي لګي ذکر دی مفاد پرست دی الذين كسان يتربصون بكم چې انتظار کوي تاسو مبارک د حوادثو يتربصون بكم منا الدوائر مفعول حذر تاسو مبارک دی انتظار د حادثاتو کوي چې بلی مسلمانانو باندې وکړه حادثي راځي مصیبتونه پی راځي فإن كان لكم فتح كثرت تاسو لپاره فتح من الله اذا الله طرفنا قالوا دا منافقان بیاوی الم نکم معکم ولهم استاس مرگری نیو آیا منگا نیو استاس مرگری مانا منگا مرگری سکار منا ضروری کار بل تر تتلی منا اس خلق سرا کم دی غنیمت کے کل مرگری نیو سا بیدا خبر کر و این کان لیل کافرین او کچر تبی دا کافران دا پار نصیب برخا دا کافر اگر تی فتح و نایل اگر سر دنیا لگا برخا و تورسی مسلمانان ته وقتی امتحان او تکلیف راشي نبی دا منافق دا غو خاله لرش وی جو مبارکای له راغله ما او ګور کنه دا زمون کمال او تاسو دا ګټه ملاوش چې موږ دې مسلمانانو نه کیناس کوم کو سوالار ونه بیا خبرونه زور ور کیدو او تا پټ ډیر قالو دا منافقان به کافر ته وی الم نستحوذ علیکم ایا موږ نه شو زور ور کیدلې په تاسو باندې کوم د مؤمنانو مرګ ریشي او ډله مو مضبوطه کړی ونمنعكم من المؤمنين او ايام غتا سنئ بچکلی د مؤمنانو نه ولتا سنئ مؤمنان نه منکلی نه معنا دا مؤمنان چې کوم دی ابین ممکن است نو مؤمنان نو تاسو بچکلل معنا دا مون تاسو منکلی د مؤمنانو نه یعنی د مؤمنانو هغه تعداد موږ کم کړو کمزورې موږ کړو غیر باندې چې غالب نشو مسخر الا راکی کړه الله قیامت خوش تکر نن په دنیا کې لګیت دا دوکي کې سبب قیامت کې فیصله کیږي فالله ما الله چې يحكم بينكم فیصله وکي تاسو مې انس کې او من قیامت یې قیامت پر ورځ باندې ولن يجعل الله ويچر من دم قرق کړي الله للكافرين ده پاره د کافرانو على المؤمنين په مؤمنانو باندې سبيلا لار د غلبه اسمنا الله کلم کافرانو له مؤمنانو باندې لار نه ورکړي نیو معنا خود دی دادا چه اللہ رب العالمین لار کافر لنور کی علی المؤمنین پا مؤمنان باندی معنی فی القیام پا قیامت کی با دا کافر پا مؤمن باندی لار نی و دا چه کم دی لن تا
تاکید سره پوره نه لګي دا معنی. بل معنی دا ده چې الله رب العالمین کافر په مؤمن نه غالب کوي، چې کافر له الله په مؤمن باندې لار ورکی، هیڅ چېرې الله لار کافر له نه ورکی په مؤمنانو باندې. من بی ان یمحو دولت المؤمنین بالکلیه، چې د مؤمنانو هغه حکومتونه مکمل ختم کړي دنیا. الله فرمایي د سینې کې حدیث کې دا راځي د سینې کې چې کافر و ټول دنیا ونیسي او بس مسلمانانو مکمل ختم کړي. دا نه کېږي چې مسلمان ختم شي بیا قیامت دی، بیا قره د حکومت هم ختم دی، د مزیم ختم شو د دنیا خو چې آباد ده مسلمان د وجه نه آباد. دې کې بله معنا دا ده سبیل المراد ده سبیل الحجه، دا صحیح معنا ده. هیڅ چېرې الله نه ورکوي کافرانو ته په مؤمنانو باندې لاره د حجت، معنا په حجت کې مؤمن غالب دی په کافر، حکومت به د کافر وي حجت به د مسلمان مضبوط وي. په حجت کې به دا غالب دی، حجت کې به دا غالب دی. او بله ظاهري معنا هم دا ده چې مؤمنان چې دلته کوم ذکر دي، مطلق مؤمنین مراد تی کامل مؤمنان دي، د کفار او غلبه نشي راتلی په کامل مؤمنانو باندې. دا خو چې کله هغوی غالبه کېږي په ظاهره کې دا د دې مؤمنانو د کمزورۍ د وجه نه، بل په دې مؤمنانو کې منافقان دي، د هغوی د منافقت د وجه نه. کنی کافر دونه تکړه نه وي ګوره، کفار ډېر سخت بزدله خلک دي بې غیرته، خو په سازو شلو باندې او د مؤمن د ایمان د کمزورۍ د لاسه او په دې مؤمنانو په صفونو کې چې کوم منافقان دي، د دې منافقانو د لاسه کافر ته لاره میلاوي شي. کنی الله ولا لار نه ورکړي، خو دې په خپل چې کوم دی لارې ولا ورکړي. ان المنافقین یخادعون الله وهو خادعهم. نور یو څلور قباحتونه ولو ذکر کوي. ان المنافقین یقینا المنافقان یخادعون الله بدوکی کید الله سره وهو خادعهم، ودا الله من سزا د دوکی دوی له ورکی. خادعهم معنا او ظاهری دا الله به دوی سره دوکه کوي، څنګه چې د الله د شان سره لایق له من سزا به ورکوي د دې دوی دوکه. واذا قاموا كل جودري اذا منافقان الى الصلاه منزتا قاموا كسالا نودريغي ناراس منزي فخنا ده الله العبادات سي شوق نشتري هذا منافق صفات ده منز كينا وكينا ناراس تقنزل بان شوق ني ده منز سر وصلى الله فرمي دي يو بلا مرض ده رياكار دي خلق تزان خي نیکی چې کوي د الله د پاره نه کوي، د خلکو د پاره کوي، خو اجر نه ملایي. یراؤون الناس خودنه کوي دی خلکو ته، د ځان چې ګوره ما وګوره کنه زه داسې ښه سړی یم، ښه کارونه کوم. بل دا ده ولا یذکرون الله، دوی نه یادی الله لرا الا قلیلا مگر لگ، نه یادی الله مگر لگ. دې څه معنا ده؟ یعنی لږ معنا دا ده یعنی صرف په مانځه کې یادی او منظر ضرور کی، نور الله نه یادی بتا ته خل زغمون سکوم کنه تش په مانځ کې ویې نه ټونګي به وای، نور ټور کارونه د اسلام خلاف او مونږ یې زر زر الله یا الله دې لګ یاد په شوق باندې دې مونږ زمونک. بل دا ده په عام اوقات کې مل الله نه یاد، بل معنا دا ده الله لګ یاد یې من بل لسان فقط، صرف په جبه الله یاد یې، په زړه کې د الله سره مینه نشته، اسی په جواب باندې خبرې کوي د دین او الله رب العالمین دې سره او الله لوی ذات دې او دار او د الله فضل دې موږ باندې او نور چې ته ګوري اعمال دې شریعت خلاف تش په جواب باندې الله یاد دې زړه کې د الله سره نه نه بل دار دې ریا کار دې الله د پر د ذکر دې الله پر نه دې ذکر ته قلیل ویلې. عبد الله بن عباس رضی الله عنه نقل دي لو کان لله لکان کثیرا، کړ دې د ذکر د الله د پر وې نه دا به ډیر وې، د الله لپاره چې لږ ذکر وکړو ډېر دی او چې ډېر وکړو د الله لپاره نه دی لږ دی. مذبذبین بین ذلک لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء، وصل بل قباحت ذکر کوي د دې دو پړقتو الله وي مذبذب دي، نه د دې مؤمنانو طرف ته او نه د کافرو طرف ته، بس مفاد ګوري او په مفاد په شتون عمر ګرځي، نه د مؤمن څخه کلک ودرېږي او نه د کافر څخه ودرېږي. مذبذبین دا منافقان دو پڑق دی بین ذالک، وما بین دی ایمان و کفر کے، بین ذالک منا بین الیمان والکفر. لا الہ الا ندی دی طرف تا دا مسلمانان وڑختا، ولا الہ الا
او نه دی بل اړخ د کافر ہوتا نه سم د مسلمان طرفداری کوي او نه د کافر سکل کودري مذهب زبیر منه متحیرین دی حیران لکه حدیث کې راځي د منافق مثال ورکړی دی داغه ګډ یو چیلی سره چې یو رمکه او بل رمکه د خپل شاوت لپاره ځان له نر ساروی ګوري خپل شاوت پی سړی مثل المنافق كشاة العائرة بين الغنمين تعيل إلى هذه مرة وإلى هذه مرة مثال المنافق خدا چيلي او دګړې بشار ته کله یوې رمیته او ډکله بلې رمیته او چې کوم ځای کې به زما شاوت پورش دلته نه ویده په مفادات وزي ګرځي او دلته الله فرمایي مزمزب نه یو تر تنه بل تر ومن يضلل الله ورسول الله بلاریکی او الله ګمراکی فلن تجد له تممندن کی داغد پارا سبیلا لار دے ہدایت یا ایها الذين امنوا منافقان قبائح ذکر کر نو اس مومنان دے بیت دوستین منی کی اے ایمان والا اور تتخذ الكافرین منی سی کافران اولیاء دوستان من دون المؤمنین چور تیرے گئی دے دوستانے دے مومنان نا مومن دوستانہ پرے دیو کافر سے دوستانے کہ الکافرین مراد یا خکار کافر دی لکه یهود نسوارا او یا دین مراد غپت کافر دی چه منافقان دوی سا دوستانی مکو اتوریدونا آیتا سودا قواری انتجعنو للہی چه جوڑ که دا اللہ دا پار علیکم پخبرو زادنو بانی سلطان مبینا دلیل خکارا تاسو اللہ لخکارا دلیل ورکوی دا خبر زان پا خلاف ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار د منافق دا کفر پټ دی نو سزا مولا پټ ذکر کوي په جهنم کې غلون دی غو دغل لغی ته الله ور غرزي ولا عايز ولا په اخري طبقه د ور کې بدوی پراته دا خطرناک عذاب سم لاندې یو تخانی ته ور رسول دی جهنم ته خانو کې عذاب دی ولا عايز ولا ضد ته ولد دا ذکر کوي دی تا ابو هريره رضی الله عنه د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نقل دی دیب فی الدرک الاسفل من النار دی جانم پلان دی طبقه کیوی فی توابیت مقفلت من حدید دا دا وسپنی آغا دا غپی لگی دلی دی دا وسپنی آغا تختیب پی لگی دلی بندی شو پایی که پا قیدی و عذاب بول کول کی گلا دی والعیزو باللہ نسونا سخت خبر دا چا اللہ رب العالمین اللہ بدی طریقہ بانی عذاب بول کول ان المنافقین اقنا المنافقان فی الدرک الاسفل پاغلان دی طبقه کی وی من النار دور دی جهنم نا ولن تجد لهم او تبای چری مندن کی دی دی پارا نصیرا سوک مددگار نصیرا من مانع من عذاب اللہ دا اللہ دا عذاب نسوک مانع امن کون کے تنش مندل چدنا بد اللہ عذاب وڑی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا مانا کی گور پا جنت کی درجات دی یو پسی برا پسی برا پسی برا او جهنم کی درکات فی الدرک الاسفل درکات دی تو ایلان دی ورپس ایلان دی ورپس ایلان دی طبقات دا چل نا اعلى درکات چکم دیو تو نمبر آغا جهنم دی تو جهنم بی ورپس ایلان دی طبقا لظا دا قرآن کی اللہ ذکر کرده دا لظا لظا با دا بی ورپس ایلان دی حطم دا دریم طبقا لان بی ورپس سعیر دی بی ورپس سقر دی بیا جحیم دی او بیا هاویه ده اخره ده وما دراک ما هیا نار حامیه تا تا پتر هاویه شده ده سخ گرم اور ده والعیز بله امام قرطبی وی پا دی ترتیب بانی جهنم ده و طبقات ده لان دیو بسی لان دیو بسی لان دیو بسی ترتیب بانی نجی دا منافقان با طول نخکت زگر دی سزاری را خطرناک ہوا إلا الذين تابوا ترغيب التوبة تراشي منافقتنا توبه بس هذا منافق التوبه سرور شرطونه توبه بالله توباسي دوم اصلاح عمل بوكي درم الله په دین به منګولې ولګي سرورم اخلاص بوكي د دین سره ځکه دي کې اخلاص نه وتا هدي په توبه کې سرورم شرط زيت کړي واخلصو دينهم لله نو صلی الله فرمای الا الذين مغرفك سان دا بدور نه بچ تابو چې توبه په دنیا کې وکړه د خپل منافقت نه دویم واصلحوا خپل عملونه نه کړه پس ته توبه نه اصلحوا اعمالهم بعد التوبه دا معنا دریم دا د واعتصموا بالله منګولې ولګولې د الله په دین باندې منه استمسکوا بدینه
د الله په دین ایمان کولې ورګو تمسک یو نو سلورم دا واخلصو دینهم لله اخلاص کو دوی د خپل دین د الله لپاره دین د الله لپاره مخلص صرف د رب لپاره په دین عمل کې نو فاولائک هم دا کسان مع المؤمنین دا اوس مرګري د مؤمنانو دي په دې صفات باندې اوس د مؤمنانو سمرګري کیږي یعنی فی الدین والاجر والثواب په دین او په اجر او ثواب کې سمرګري شو او فرار رحمه الله معنا کی مع المؤمنین من من المؤمنین دا د مؤمنانو په ډله کې حساب کې وس چې توبه وکړه وسوف اوزر به یؤتی الله المؤمنین ورکی بل الله مؤمنانو ته اجرا عظیما اجر لوی الله مؤمنانو ته اجر لوی ورکی ما يفعل الله بعذابكم وس ترغیب اخلاص تا او ایمان تا چراشه ګور الله تاسو په عذاب سکي دو کارونه وکین الله دل بیا عذاب نه درکړي ګر الله رب العالمین تاسو په عذاب سکي وکته شکر وکي او صحیح ایمان راوړې ان شکرتم و امنتم شکر او ایمان دا دو کارونه اختیار کړ نه الله دل بیا عذاب نه درکړي ما يفعل الله سکي الله تعالی بیا عذابکم تاسو په عذاب باندې من الله له خصوصا عذاب خون ورکي الله سبحانه وتعالى عذاب سکے ما استفامیه دا پا معنی دا نفی باندی دا دی معنی دا دا یعنی ایو منفعت للہ فی عذابکم دا معنی ستاسو پا عذاب کدا اللہ سفید دا مطلب تاسو پا عذاب در کول کدا اللہ سفید دا سمنفعت دا خوین شکرتم کچرت تاسو شکر کوئی توبو با دیکی شارات توبیتا توبو با سی توحید قیدک لکا اختیارک دویم دا او امنتم صحیح ایمان راوړی او د الله په دین صحیح عمل شروع شکرتم کی ګوره شکر کی معنی د اظهار دا خپل د ظاهری اعمال برابر کئ دین سره صحیح وفا وکئ او امنتم دې کې پټ دن ایمان مخفی خبره پراته دا دن ایمان دې سم کتن نو ظاهر او باطن دې صحیح جوړ کا نو الله به ستاسو عذاب سکے چستا ظاهر هم صحیح شه ستا باطن هم صحیح شه په ایمان باندې وكان الله ودي الله شاكرا عليما شاكرا من توبه قبلهم كه جزاء وركون كه قدر كون كه عمل قدر دان دي الله ده عمل عليما پوي دي پارسوان